چې عیسی علیه صلاتو و سلام مور څه وخت کې په غیب کې راوستو او قوم ټول ورته لارې ته راوتی او تپوس یې ترې وکړو، نو بی بی مریم ورته څه ووی او بیا عیسی علیه السلام د مور په غیب کې ورته څه ووی. اوس د مور په غیب کې ماشوم څنګه خبره وکړه؟ نو دا خدای ویلی دی که چاته دا شوبۍ چې د غیږې ماشوم خبره نشي کولی، نو د دې دا معنا به وي چې خدای دروغ ویلی. قرآن کریم د خدای کلام او دا بالتفصیل واقعیا الله په قرآن کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ذکر کړی، ځکه چې قرآن کریم وایي چې د مور په غیږ کې چې مور اشاره وکړه څه وخت کې عیسی علیه السلام ته چې دنه تپوس وکړي، نو هغه ورته وویل قال انی عبدالله آتانی الکتاب. دا الفاظ ورته د مور په غیږ کې هغه و. عزیزانو، د عیسی علیه السلام تربیت او پرورش مور کولو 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 چې ځوان شو او قوم ته دعوت ورکولو چې تاسو ووایئ چې لا اله الا الله عیسی روح الله، د قومونو چې کوم عادت د نورو پیغمبرانو سره تیر شوی و هغه عادت عیسی علیه السلام سره دوی به انکار کولو، عیسی علیه السلام به اصرار کولو چې تاسو ووایئ چې لا اله الا الله عیسی روح الله، نو تاسو به فلاح بیا مومی خلاص بشه. چې ډیر تنگ شو او ډیر تنگ شو، عیسی علیه السلام د خپلې مشن نه منې کېدنه او دوی منلنه، نو قوم تنگ شو. اوس علاج یې سوچ کوي که تاسو خیال وکړئ په دنیا کې ملا خو د پیغمبر وارث، پیغمبر چې کوم کرتوتونو نه قوم منې کولو به، نو هغه کار د ملا به میا به ملام کوي. نو بیا د وخت حکومت چې څه وخت کې تنگ شي چې دا ملا څه لګیا دی، زنا مه کوئ، شراب مس کوئ، غلا مه کوئ، ډاکه مه کوئ، رشوت مالی، مرداره مخوری، د سره اوس څه چلو کو، نو حکومت سره بله هر بنی 16 ایم پی او دفه پې ولګی. 16 ایم پی او دې ته وایي چې دې ملا شرنګیزی کړې ده او د ملا چې دی د فساد خبرې کړي، نو تاسو به د ملا په تاریخ کې اونخای چې ملا چرته د فساد خبرې کړي یا ملا د ملک دورانولو خبرې کړي. ملا چر فسادی نه وي، کمی زیاتی پکی وی، لیکن ملا شرنگیز او فسادی نه وي. فسادیان په حقیقت کې عمدی د خدای نه باغیان او د محمد رسول الله نه باغیان هم دوی دي. تاسو وګورئ نن ځمکه او اسمانونه در باندې اوچتي، وازې خولې اسمان ته نیولي دي، ټکې اوبه در باندې نه راتویږي، دریابونه در باندې اوچتي. دا د چا کار دی؟ دا د هغه خدای کار دی چې چاته ته رجوع شي نو د اوبو په ځای به رحمت در باندې راووي، د اوبو په ځای به کرم او مهربانۍ در باندې راووریږي، او چې هغه ته رجوع شوی نه وي نو د اوبو په ځای در باندې د اسمان نه اور راوریږي. ژوند به دې اور وي، ولار به په اور کې، اوسیږي به په اور کې. نن تاسو وګورئ د ملک ژوند د خلقو اور دی، ښځې د لاسه اور دی، زوی د لاسه اور دی، لور د لاسه اور دی. معاشرتي نظام ته چې ګورې د هغې د لاسه اور دی. نن ته په اور د پاسه شپې تېرې لګیا، دوا وکړئ چې خدای پاک باران وکړي. خدای پاک ولې باران وکړي؟ ولې وکړي؟
د سپ بدل کې باران غواړي. رحمان بابا وی په عوض د کم طاعت ته ورته کړي، په عوض د کم طاعت ته ورته کړي دا نعمت چې په هر شام او هر سهار خوري. والله که یو د سرو باټینګرو شکریا یې تا ادا کړي، دا نن چې په یو روپی یو شکرای سره باټینګڼ دي، دا هغه سره باټینګڼ دي چې تا په دولس روپی کیلو خوړل، اوس یې په روپی شکرای لی که نه. نو د یو سرو باټینګڼو شکریا یې والله که تا ادا کړي. د یو سرو باټینګڼ خوند او مزه چې هسې وټکې او روټۍ ورسره چوکه کړي، والله که د دې مزې شکریا یې تا ادا تا کړي سي. بیا دنیا د پاره دی دین او ایمان پریخه. بل ځای کې وای بدلاوی په دنیا دین او ایمان، ولی بدلاوی په دنیا دین او ایمان، ولی نه پوهیږي په خپل سود او په زیان، ولی څه بلا در باندې شوی. کمزور ہے ناتوان ہے، خدای درکړی دی د هر چارې توان دی، خدای درکړی دی د هر چارې توان دی. نو ته په هسې ډېر لوی توان کې دی ځان بولې ناتوان، ولې او بدبخته کومه مهرباني ده چې په تا خدای نه ده کړې چې زه ته ځان ته ناتوان وای او ته ځان ته کمزور یې. زما عزیزانو عرض مې دا و چې د الله د هیڅ مهربانه عوض ته نه شي ادا کړ. نو ته خو هم بدل کې څه وښایا که نه چې اسمان نظر باندې رحمت ووجي. تا څه کړي؟ تا څه وګورئ ملک من حیث الملک مجموعی طور باندې تاسو سال جوړ کړی، د خدای کم بغاوت او ګناه ده چې تاسو پریښې ده. یو گناہ پا ملک کی دا سی او خائل چاگا دے قوم پری یو گناہ، او دے قوم دا ویلی چی دا پلانے گناہ منگا زکا نکو چی خدای پہ خپا کی دا سی بچر تا او خائل. نو عزیزانو پتش دے نکی گی چی تا خدای باران بدل کی بتم سخ ہے تا سکڑی دی چه تباران وار عرض داو چه قوم تنگ شو. نو فیصله اکڑا چه دا عیسیٰ علیہ السلام مر کئی، چه فیصله اکڑا قرآن کی راغلی دی که تا سخیا جی وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ. اللہ فرمائی چه ما عیسیٰ علیہ السلام قوی و مضبوط کرے و پا جبریل علیہ السلام با جبرائیل علیہ السلام دد پا ڈیوٹائی کے لگولے ہو چہ دا قوم دتا سخفت و نرسے مڑکوئے. جبریل علیہ السلام وے مڑکوئی اما کوٹا کے واچو دا سڑی پا شکل کرا وے مڑکوئی اما کوٹا کے واچو کوٹا کے بند چه کوٹا کے بند که دروازے بند وی اغا بدنن ان آوازو کو چه او قوما تاسو اے چه لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ دا چگی بے یا اللہ ددن خب کوٹا کے مون پور کے پراتی ویل بلکل ان پری دو وجم عیسیٰ علیہ السلام دا مرک تجویزو شو. اس دا بتا سولا علا دا خبر خواندر کی کہ تا انگریز مذہب نا خبری چی انگریز مذہب دا عیسیٰ علیہ السلام پا حق کی صدے یا ستا پا دے ملک قادیانانو سیگی قادیانی مذہب دا عیسیٰ علیہ السلام پا حق کی صدے نبیا بزما دا خبر تعالی خواندر کی چو ہوئی دا خو انگریز مذہبم در اغجندے و قادیانی مذہبم در اغجندے خدای یو چه ویلی دی او انگریز او قادیانه بل سو تب آلا بیا پوئی او چه تب پوئی نی انگریز مذہب استاستا چه معلوم انگریز مذہب تا پی جنی نا دغا پی جنی
چې بعضی مسلمانان رامنډي کی وي دلته یو چواړه دا مې خوښه شوې ده چې زما نکاح ورسره کی. داسې هلکان ډېر رز په دې اسپتال کې مشن اسپتال کې یو عیسایانه کمپاوډره ده زما نکاح ورسره کیږي. دا حرامتوب پښتنو لا ډېر رز. دا تپوس له څوک رانغی چې د انګریز مذهب څه دی؟ د عیسی علیه السلام متعلق انګریز څه عقیده ده؟ یا ستا په ملک کې چې کوم مرزایان اوسیږي د عیسی علیه السلام متعلق د دوی څه عقیده؟ دا تپوس له څوک رانغی. عزیزانو خپه نه شئ، په دې ملک کې وګورئ د هر دکان گاک شتا، هر دکان کورخې په ټوکرۍ کې واچوه وی خټکوه او مالګه او سور مرچکی ورسره واله، خو چې کوسې ته راوباسې دوه لکه ماشومانې گاکان پیدا شي یو ګنټه کې ټوکرۍ ختم شي. ممپلی والا سرک تروزه دوه لکه گاکان، گاڑی کې خټکی واچوه خو چې کم سړی ګورې خټکی به بویئ، راکه دوه سیرا، راکه دړه، راکه درې سیرا، امونه او لگوا، لوچه او لگوا، زان تا او گوری خوچه تیره گئی، لوچه اخلی، سوک امونه علی، سوک خورمانه علی، سبزی او لگوا، سار با چه زان تا لوی سوی ام سبزی والا تا با ولاری چه پر را کا، ساگ را کا، لوگان را کا دا مره می خراوال زورن دیکا نو بی وقت غستا وقت نتیری گی تا او گورا مره می خپ دو گنٹو که ختم شی. مړه دا مانا چې مردارا په دې ملک مردارا ته به وای چا څنګه خرڅه کړې وای. یو ځای له تلی وم میخېله و تا کوم کرتوتونه دي چې تاسو نه دي کړي. ما ته وی چې امیخه خو جي مړه شوه، مال څنګه مړه شوه؟ ویل بس راوغورځېده، چاړم پراخ که خو وینه مینه ته ونه وه. مال بیا ویل د نهې ورځ وه، قصابانو هم نه اغسته. نو ویلی یو لشل منه واوره مې راوړه، تیګیر چاپیر مې کیښوه او د زیارت په شپه مې قصاب له ورکړ. چا له مالې ویل پلانی قصاب آلوی کبابي دی مشهور، لرې لرې نه د هغه کباب له خلک راځي. ویل هغه له مې ورکړه، هغه کیمه کړه او کبابو کې خرڅه کړه. څلور کاله وشو د هغه دکان کباب ما بیا نه دي خوړلي. مرداره میخه کبابو کې کیمه شوه او په تاسو خوړل. قصاب خدای والے دے چھے پینزو زر روپو میخا اسی او غرزی پٹو کی ولی تاسو سبلا والی ہے، تاسو بے خورای کر دے قوم سپی دنرائے وخی پر رنگ کی خرس کری. سپی سپی غٹ سپی مر شوے دے سرمنی تیویستے دا و دا گٹ سرائے زورند کرے دے سیر راکا و دو سیر راکا ده سپی وخا پا ده قوم ده قوم خوڑه لیده. بیا سرکاری آده روشو چه دا پتا ہو لگه ده چه دا خود سپو وخا. قسم پا خدای ده چه پا ده وخو که پتاسو دا اسپ وخی خوڑه لیشی، دا خرون وخی در بانده خوڑه لیشی. لند دوم را پرسیدل مگا دا چارو پچاتای کراوتی ده ای لکای ننی ولی ال تیلر کړی دا هغه چاټه ثابت په دې قوم خرڅ شوی دا دوی خوړلې دمره پر سیدلې مګي دا سکه الکا یو سپی حکم دا خو ډیرو روپو چاټه دا اوسې توی کب په دې قوم په غړو کې دمره پر سیدړې د ګډوري عمره مګا غړو ټیم کې پریوتی دا ای لړکړې دا هغه د غړو ټیم پتا سو خرڅ شو وای دا چا کړی دا تا کړی تاله د غړو په ټیم کې مګه غرزوم که تا توی کو نو راشه په دا مخ می دي تاسو دا بزرگان کې ناست